سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د خبرونو سرټکو ته. ولسمشر کرزي د افغانستان، هند او پاکستان په درې اړخیزو همکاریو ټینګار وکړ. متحد ایالتونو د جلال الدین حقانی د زوی بدرالدین حقانی نوم د بندیزونو په لیست کې شامل کړ. او د پنجاب ایالت محکمې له ولسمشر زرداری څخه غوښتي دي چې خپل ګوندي فعالیتونه بند کړي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ولسمشر حامد کرزی له هند او پاکستان غواړي چې په دغو دریو هیوادونو کې د امنیت د تامین لپاره جدي همکاري وکړي. ولسمشر کرزی وایي د افغانستان، هند او پاکستان ترمنځ درې اړخیزه همکاري کولی شي په یادو هیوادونو کې امنیتي ستونزې له منځه یوسي. بلخوا د هند لومړي وزیر منموهن سینګ کابل ته په خپل سفر کې له افغانستان سره د خپل هیواد د اړیکو په پراختیا ټینګار وکړ او د دولت له مخالفو وسلوالو سره د سولې د خبرو اترو له بهیره ملاتړ وکړ. د هند لومړی وزیر په پاکستان کې د امریکایي ځواکونو لخوا د القاعدې ډلې د مشر اسامه بن لادن له وژل کېدو 12 ورځې وروسته د پنجشنبې په ورځ کابل ته راغی. ولسمشر کرزي د هند له لومړي وزیر سره په کتنه کې د کابل او نوې ډیلي ترمنځ همکاریو پر دوام ټینګار وکړ او له هند او پاکستان څخه غواړي چې په دریو واړو هیوادونو کې د امنیت د ټینګښت لپاره جدي هڅې وکړي. د افغانستان سره سم هندوستان او پاکستان هم له دغه ډول جدي امنیتي تهدیدونو سره مخامخ دي. موږ باید دې حالت ته خاتمه ورکړو او خپلو خلکو ته سوله او امنیت راولو. دا هدف د درې واړو هیوادو په ګټه همکاري توقف موندلی سي. موږ په افغانستان او سیمه کې د سولې د تعمیل لپاره د خپلو پرله پسې هڅو په سلسله کې د خبرو، مذاکره او تفاهم یو نوی پړاو پیل کړی دی. له بله پلوه د هند لومړی وزیر له کابل سره د نوې ډیلي د اوږدمهاله همکاریو او پراختیایي مرستو خبره کوي. موږ د سولې د راوستلو لپاره د افغانانو له هڅو کلک ملاتړ کوو. هند د افغانستان د یووالي، ځمکني بشپړتیا او بریالیتوبونو په جدي توګه ملاتړ کوي. د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه په سیمه کې امنیت او ستراتیژیکي همکارۍ کابل ته د هند د لومړي وزیر په سفر کې د خبرو اصلي موضوعګانې بلل شوي دي. یو شمېر کارپوهان وایي په پاکستان کې د اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته اوس هند غواړي له افغانستان سره خپلې اړیکې پراخې کړي. در این سفر میخواه که تمام از این موضوعات با زعمای افغانستان در میان گذاشته شود، بحث شود و بتانند که هرچی بیشتر منافع خود تضمین بکنند. منافعشان چه از لحاظ اقتصادی باشد، چه از لحاظ سیاسی و یا در رابطه با مسائل تروریسم. و این بهترین موقع است که موقف پاکستان تضعیف شده بنابر این حوادث اخیر و هندوستان میخواه استفاده از امیر در جهت منافع خود از حالت ببرد. د دوه کارپوهانو په باور هند او افغانستان تل ټینګار کړی چې د ترهګرو مرکزونه په پاکستان کې دي او دواړو هیوادونو ته د پاکستان د پوځي استخباراتو ادارې لخوا زیان رسیدلی. بسیار زیاد مهم است که نخست وزیر هند احتمالا در این سفر وعده همکاری های بیشتر و نزدیک شدن دولتش و اعتماد بیشتر به مردم افغانستان داشته باشه و ای بر دولت افغانستان است که بتواند از این فرصت ها استفاده بکنه. با یقین سفر منموهن سینگ در چنین شرایطی پیام جز نزدیکی بیشتر افغانستان با هند و مبارزه مشترک در برابر تروریسم و بنیادگرایی چیز دیگری خاص نخواهد بود. کارپوهان وایي په دې وروستیو کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې له نوې ډیلي زیاتې تودې شوې او پاکستان تل هڅه کړې له دې مسلې د ځان په ګټه استفاده وکړي. هند له افغانستان سره شپږم مرستندوی هیواد دی چې په بیلابیلو برخو په تېره بیا بیارغونه کې مرستې کړې دي. امریکا متحده ایالتونو د جلال الدین حقانی د زوی بدرالدین حقانی نوم هم د دغه هیواد د بندیزونو په لیست کې شامل کړ. ویل کېږي چې بدرالدین حقانی د پاکستان په میرانشاه کې د حقانی شبکې ټول فعالیتونه رهبري کول. د راپورونو له مخې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت دغه پریکړه د پاکستان په وړاندې د جدي ګامونو د پورته کېدو په اړه د کانګرس تر فشارونو وروسته کړې ده. امریکایي قانون جوړونکي په پاکستان کې د اسامه تر وژل کېدو وروسته اسلام آباد د ترهګرې په وړاندې د مبارزې په برخه کې د امریکا لپاره ښه ملګری نه ګڼي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په پاکستان کې د اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته په دې وروستیو کې د جلال الدین حقانی د زوی بدرالدین حقانی نوم د دې هیواد لخوا په برابر شوي تور لیست کې شامل کړ. بدرالدین حقانی د حقانی د ډلې یو بنسټ ایښودونکی ګڼل کېږي.
د امریکا د بهرنی چارو وزارت یو غړی وای بدرالدین حقانی په افغانستان کې د القاعده ډلې له عملیاتو ملاتړ کاوه او په میرانشاه سیمه کې د ځایي پوځي شورا مشري پر غاړه وه. د ملي امنیت لوی ریاست هم د حقانی ډلې د هیواد لپاره جدي ګواښ کړنی دی. تمام فعالیت های شبکه حقانی را سراج الدین حقانی، صلاح الدین حقانی و بدر الدین حقانی فرزندانش هستند. اینا با همکاری مستقیم CIA میبخشن، با همکاری مستقیم ISI و شبکه القاعده به پیش میبرند. د سیاسی چاروزین کارپوهان د امریکا لخوا د دې ډلې له منځه وړلو غوښتون کړي. دو د بدرالدین حقانی چې په خپل تور لیست کې شامل دی، دا هم د دوه لپاره یو لاسته راوړنه ده. دوه لپاره دا لار هواروي او په پاکستان باندې د راتلونکي لپاره د اضافه فشارونو د دغسې اسنادو په بنسټ باندې کولی شي چې د عملي اقداماتو لپاره لارې ځان ته خلاصې کړي. د بدرالدین حقانی پلار جلال الدین حقانی په شمالي وزیرستان کې یو طالب قومندان دی چې د پاکستان له پوځي استخبارات او القاعده ډلې سره نږدې اړیکې لري. نوموړی چې د اسامه بن لادن له نږدې ملګرو څخه دی، د طالبانو په رژیم کې د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر و. جلال الدین حقانی په وزیرستان کې د منبع العلوم په نوم یو مدرسه لري چې ځوانان پکې روزل کیږي او د افغانستان جګړې ته یې رالیږي. د جلال الدین حقانی مشر زوی سراج الدین حقانی چې په طالبانو کې د خلیفه په نوم یادیږي، د حقانی ډلې یو لوړ پوړی قومندان دی. د سراج الدین حقانی نوم په 2008 میلادي کال کې د امریکا لخوا په برابر شوي تور لیست کې شامل شو او امریکایي ځواکونو د هغه د وژل کېدو لپاره 15 میلیون ډالره جایزه ټاکلې ده. سراج الدین حقانی هیڅکله اجازه نه ورکوي چې تصویري واخیستل شي. د جلال الدین حقانی دریم زوی نصر الدین حقانی دی چې په 2010 میلادي کال کې نوم په دې لیست کې ورزیات شوی دی. نوموړی په شمالي وزیرستان کې د حقانی ډلې یو پیاوړی قومندان ګڼل کیږي، په عربي ژبه غږیږي او د القاعدې ډلې یو سلاحکار هم دی. د حقانی ډله په سوات او د پاکستان په قبایلي سیمو کې ډېرې سیمې په واک کې لري او په دغو سیمو کې د پاکستان له حکومت سره یو موازي اداره جوړه کړې ده. د حقانی ډله په کابل کې په څو ترهګرو او لوی بریدونو کې لاس لري چې له هغې ډلې پر کابل سرینا هوټل، پر ځینو وزارتونو او په کابل کې د هند پر سفارت بریدونه یاد شوي دي. متحد ایالات نشي کولی د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په کار کې پر پاکستان اعتماد وکړي. د ډیلی بیسټ په یوې مقاله کې راغلی چې په پاکستان کې د اسامه تر وژل کېدو وروسته روښانه شوه چې متحد ایالات نشي کولی پر پاکستان باور وکړي او په افغانستان کې د یوې پوځي اډې جوړول اړین ګڼي. بلخوا یو امریکایي تلویزیون ویلي د امریکا د مرکزي استخباراتو اداره غواړي د اسامه بن لادن د مړي تصویرونه د دغه هیواد قانون جوړونکو ته ښکاره کړي. په هغه مقاله کې چې په ډیلی بیسټ کې خپره شوې وه، بروس ریډل چې د افغانستان او پاکستان د سیاست په جوړولو کې د اوباما له ټیم سره مرسته کړې، په دې مقاله کې لیکلي امریکا نشي کولی په افغانستان کې له یوې پوځي اډې پرته په پاکستان کې پر ترهګرو ډلو بریدونه وکړي. په پاکستان کې د هوایي او کمانډوي بریدونو لپاره افغانستان ته اړتیا ده او افغانان موږ ته اجازه راکوي چې د هغوی له خاورې استفاده وکړو، ځکه دا جګړه د طالبانو پر خلاف هم ده چې د القاعدې متحدین دي. ډیلی بیسټ زیاتوي د پاکستان دوه مخې توپ په دې معنا دی چې امریکا نشي کولی پر دې هیواد باور وکړي چې د القاعدې ډله له منځه یوسي. د بن لادن له لپټاپ کمپیوټر څخه ترلاسه شوي شواهد له ترهګرو ډلو د پاکستان د ملاتړ روښانه کړی دی. په دې مقاله کې راغلي په پاکستان کې د بن لادن پر پټنځای د امریکایي ځواکونو برید په افغانستان کې د جګړې په تګلاره کې او د القاعدې ډله د ماتولو لپاره د بارک اوباما د موخې ښودنه کوي. یو مرمۍ د بن لادن پر غوږ لګېدلې او له سترګې وتلې ده، او یا هم دا احتمال شته چې مرمۍ په سترګه لګېدلې وي او له غوږو څخه یې وتلې وي، چې دا مرمۍ د دې لامل شوې چې مغز یې د سترګې له ځایه راووځي چې دا تصویر ډېر بوږنوونکی دی. په یقیني توګه جوته شوه چې دا د اسامه بن لادن مړی دی او له هغې وروسته یې هغه په سمندر کې غورځولی. په بشپړه توګه په دې هکله هېڅ پوښتنه نشته، ځکه موږ درک کړی چې هغه وژل شوی او دا یو واقعیت دی. نوموړی په کندهار ولایت کې وروستیو مهمو پیښو ته اشاره کوي او وایي پر کندهار د ډله ایز برید پلانونه په پاکستان کې شوې وه او دغه راز واقعیتونه د دې ښودنه کوي چې د روان کال په اوړي کې له افغانستان څخه د بهرني ځواکونو د وتلو پیل به په واقعي توګه خطرناک وي. د نواز شریف په مشرۍ د مسلم لیگ ګوند د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان په بې پروایي او بې کفایتۍ تورنوي. د پاکستان په خاوره کې د اسامه تر وژل کېدو وروسته نواز شریف وایي که هغه څه چې امریکایي ځواکونه د دغه پیښې په اړه وایي رښتیا وي، د پاکستان دفاعي نظام بې کفایته دی. بلخوا د برېټانیا پوځي چارواکي وایي چې افغان امنیتي ځواکونه د طالبانو وړتیا ته په کمه سترګه ګوري.
د پاکستان د مسلم لیگ څنګه مشر نواز شریف د پاکستان پر پوځي استخباراتو په نیوکه سره وایي له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار او په افغانستان کې د امنیت د ټینګښت لپاره د پاکستان همکاري د واشنگتن لپاره ډیره مهمه ده. اگر امریکی حکام درست کہہ رہے ہیں دا هغه چې امریکایي چارواکي وایي واقعیت چې دوی د عملیاتو تر پای پاکستاني چارواکي خبر کړي او بیرته افغانستان ته ستنه شوي دا په دې معنی ده چې زموږ دفاعي نظام په واقعیت توګه بے کفایت ده. باید پاکستانی بسیار تغییر بیارن در استراتژی خود و بسیار دوستانه و بسیار به حساب شفاف به صورت واقعی مسائل بگن، چون از این به بعد هیچ منطق استخباراتی یا نظامی یا سیاسی دروغا را نمیپذیره به نظر من، چی در امریکا باشه یا کابل. لبل خو د برټانی لوړ پړو پوځي چارواکو چې دغه هیواد په پارلمان کې خبرې کولې وویل دوی د طالبانو توانمنې ته بې پامي کړې وه. زه دا منم هغه څه چې ما د جګړې په ډګر کې د برټانوي ځواکونو د ځای پر ځای کولو په وخت کې درک کړي له هغه څه سره چې تا مو لرل توپیر درلود. مهمې ستونزې هغه وخت وې چې د هلمند شمال ته ولاړو سیمه د مچیو په ځاله بدله شوې وه. د برټانیې د پوځ قمندان هم هلمند د مچیو ځالې ته ورته ګړي. د طالبانو د وضعیت د دقیقه څېړنې لپاره له ټولو هڅو سره سره رامنځته شوې ستونزې اطلاعاتي ماته وه. له بلې خوا په افغانستان کې د امریکا پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد په یو مقاله کې له امریکا غواړي چې له دې وروسته پر پاکستان فشار راوړي تر څو د القاعدې ډلې دوهم مشر ایمن الزواهری او د طالبانو مشران له منځه یوسي او همداراز د هغوی د سنبالولو مرکزونه او د بم جوړولو کارخانې وتړي. خلیلزاد په دې مقاله کې زیاتوي په هغه صورت کې چې پاکستان دا وړاندیز ونه مني امریکا باید له پاکستان سره خپلې اوږدمهاله ستراتیژیکې اړیکې غوڅې کړي. په ختیځ کې د ایساف ځواکونه وایي په هغو عملیاتو کې چې د افغان او بهرنیو ځواکونو لخوا د دغه ولایت په سره رود ولسوالۍ کې وشول دوه تنه ووژل شول، بل خو افغان چارواکي هم په یادو عملیاتو کې د دوو تنو د وژل کېدو د خبر پخلی کوي. د ننګرهار د والي ویاند وویل ایساف ځواکونو د دغه ولایت په سره رود ولسوالۍ کې یوه دولس کلنه نجلۍ او د ملي پولیسو د استخباراتو یو کارکوونکی وژلی. د ایساف مطبوعاتي دفتر هم ویلي په دوو عملیاتو کې د یوې نجلۍ په ګډون دوه ولسي وګړي وژل شوي دي. تېره شپه د سخرود ولسوالۍ د میګانو په کلي کې عملیات شوي دي چې په ترڅ کې یو تن چې شپرلا نومېږي او د ننګرهار امنیې قمندانۍ د استخباراتو کارمند دی، ډېر وخت یې دلته کار کوو، دی پکې وژل شوی دی او یوه بله معصومه نجلۍ ورسره شاوخوا لس کاله عمر لري دی پکې هم وژل شوی دی. لا بل خو د وژل شوې نجلۍ پلار وایي د دوی پر کور د شپې لخوا د دغو ځواکونو لخوا بمونه وغورځول شول. نوموړی زیاتوي له برید وروسته یې د هغه کور تلاشي کړ او نغدې پیسې هم له ځان سره وړي دي. تو دروازه را همراه بم پراندن داخل شدن زره دیوال که یک نفر د جمعی مان آمده بود که او کارمند استخبارات فعال فعلا هم وظیفتش د استخبارات ننګرهار او را هم به شهادت رسان و یک طفلک دختر بود پیش اویلی که دویده بود او را هم به شهادت رسان سلو پینزه بمون را تواد شو یوم او خیمر شوه از پاندت که وظیفه لری او یوم دورست کلن لور ده او بنگری ده ما وڑی دی او را زر دالر دی یونیم لکه اوغانه دی د یادولو وړ ده چې د ننګرهار ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې لا دې وړاندې هم د بهرنیو ځواکونو له لورې ورته عملیات ترسره شوي چې ملکي وګړو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده.